بدھ تو یاد آئے گا کہ کون آیا تھا اللہ تعالیٰ نے دارا تک خیر و برکت نہ ڈبو کر دیں دعوت کو حکم حضرت سے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين مسلمانان ورونو الله انعام الله احسان قد فرفتن دور کے وبتاسو پمنگ باندې دا الله ډیر لوی انعام دی الله تعالى دي خپل کتاب تکین ولو رايوستو جماعت تیراوستو دا الله انعام دي او دا الله احسان دي الله دي دا انعام احسان من سره هميشه د مرګ پورې ساتي روح کشره دا الله انعام نه وي دا الله احسان نه وي نترات لیشی جماعت تا نظرات لیشو نتکی ناس لیشی جماعت کی نزکی ناس لیشو دادا اللہ انعام و اللہ احسان اللہ دادا ہمیشہ وساتی فکر اللہ او دوی مپاتی شو دا قرآن درس او تعلیم دا قرآن وینا قرآن ته کتل اورېدل د کور دا خو ډېر لوی مقام دی او ډېر لوی مقام لري خدا دا هر څه په قسمت رسېدلی مولانا صاحب نه الله دا خدمت د قرآن واغست اووه کاله کې ترجمه با تفسیر ختم وکړ اووه کاله ډېر وخت دی الله دې بیا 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 پتا سمانے قرآن شریف اوئے لکی انہوں نے قرآن تراتے ذکر پکار دی شتا دا نجات کتاب دی او دا دا اللہ دا قربت لوئے دلیہ دا او دا قرآن پاک میں شفاعت کی نو اللہ دے دا قرآن دا شفاعت
زمان تطول في حق قبوله قدره نزل وصل تعلق فكار دي راتل فكار دي كناستل فكار دي زكول فكار دي آغتا عمل توجه فكار دا الله دي من طوله للتوفيق راكي او نبدا مولانا سي فشان كسوبا يو صاحب وي حكمت محذفت اگر لطف جهان آفرين حكمت محذفت اگر لطف جهان آفرين خاص كند بندئي مصلحته عامرا الله يو قسم انتخب كي طول خلق دي اصلاح بارس الله تعالى دي دا انتخاب دي هميشه قائم دائم ساتي برونو ده قرآن دمر بركات دي جزر بتعصد ده قرآن بركات سبيان كم قرآن دورا زمكة نشي زايولي زمكة قرآن نشي زايولي خا دريابي نشي زايولي او قرآن ده غرونة غرونة لي كنا ده نشي زايولي نور تقرتي دي الله قرآن كي إرشاد كي لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصديا من خشية الله كمون قرآن پري غر نازل كي غرونو باني دا غرونو با ذري ذري شي توتي توتي وشي شك وشي دا يرد الله تعالى نخا نو قرآن نظمك ضايول شي ني درياب ضايول شي ني غرونو ورطة تنجيه ولي قرآن راغلي ده عرشنا دي عرشنا راغلي دي او بل عرش تراغي اغا بل عرش كم دي رسول الله صلى الله عليه وسلم ارشاد كي قلب المؤمن عرش الله زلد المؤمن ده عرش ده الله دي دي يو عرشنا راغي بل عرش ده مكي ذايولي نشي اسمان مكا غرونا اغوة تتنجيكنا حسنين رال حسن وحسين رضي الله عنهما حضرت علي كرم الله وجوه والد محضرم نالواد بصر شفقت تريكي مينتي وارتكوه يا حضرت منتظر سورة فاتحي تفسيرك اغب ورتباني كولي اوزگار نے امدان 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 آخر الامر اغای تنگ ہو وی نجی منتا بدا دی تفسیر کے اغاو توائی زسنگا دی تفسیر کم لو شیطو لأوقرت سبعین بعیرا من تفسیر فاتحة الكتاب کہ زمارا داوشی چیزے ہو تفسیر وام تاسو تا نو او یا او خان باغا دو او یا تنو تفسیر ہوئی نو دا پا قلم کی نشی رات لے انو دا قلم پا دی معنی چلی دیشی چی او یا او خان صرف دو او آیاتون تفسیر اوڑی یو انسان لا اللہ دم رلوی علم ورکی نو دا پیغمبر علم تاو گورا دا اصحاباو اغا مقام دے دا اصحاباو شان دے رونو من دا تاسو چی دا لفظی ترجمو کو پا دی بشکر و باسو دغا من لپاره کافی ده دغا من لپاره کافی ده الله تعالی لی من لپا دیبانی ده عمل توفیق راکی نو دا دید قرآن که زدر طوام نو پا دی زمانه که لوی حقی ادا کشه وکالا که تاستا قرآن شریف ختم که الله لی دی فیض و برکت عمر که لدین زیاد برکات واشه دا محلی والا خوش آلن دا کلی والا خوش قسمت دی یہ کم رہے درس کی کہ نا حدیث شریف کی راضی ما اتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ نجم کی مسلمانان فکورون دا اللہ کی ویقرؤون الكتاب ادینو لی قرآن قرآن تناسی الا نزلت علیہم السکینہ اتمینان قلب راضی اور یہ دور خوش آلی اتمینان پر راضی وغشیتهم الرحمہ ترحمت ملائکی پر برا رحمت وری
حديثنا بالكل معلومة أصحابي قرآن بي وسخي يحيى ذوي قمو أغبروتو أصبر سر التغلي وقاسبر في كونك دي وراوة دي سجل بيا طول شبيب دي ساعتي رك صار رسول الله صلى الله عليه وسلم تا واقع بيانولا رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتوي دمرا ملك راغلي وبتاي رحمت بي أصبر ويريد چرت د ملک وزر د خپو لاندې را نه شي نو د یرې ټوپونه کړل نو تا ولې بس کو خو وی به دي یا رسول الله دې بچي باندې یرېدم یحیا نوم یې وویس نه چې دی د لاندې کې اس د لته وله ورنه کي یا خوبې کېږي وروڼو دا مسله هر مسلمان دپاره ده هر مسلمان چې قرآن ته ناستې په د رحمت ورېږي خو دی ویني نه هره ښځه في قرآن تنافي وقرآن ويدي معنى رحمة ولي هر سري مسلمان في قرآن تنافي ودكي وواي يا بلت وواي يا ولا ذكي دمان رحمة ولي نمونغا تاسو جمع الله فدي رحمة كيرني شو ساتي خالد والله لتوفيق راكي وش قسمتي نيما جنتا درسي دير خدي نيما جنتا درسي جديتا تاسو كيني دومره په لګونو علوم به درته په دې قرآن کې هغه ښکاره شي خان زه کله کله وایم ته قرآن نه تپوس وکړه هېڅوک تاته دا حال نه وایي پوه شوې د قیامت حال درته وایي د جنت حال درته وایي د دوزخیانو حال درته وایي د مؤمنانو حال درته وایي د مقربینو حال درته وایي ټول چې چا تپوس یې کې اخا حال بدر طوي خواه امام شافعي رحمة الله عليه نجا تقولو كو في زمن قيامت كي سهل اي وصل حال برا في قرآن و حديث ترى موافق وي خال بدي خوش حال و سفا في قرآن و حديث مخالف انو بد حال بدي ومن تخوص بالعمل كاري رو كستاو دماء عمل لقرآن ترى موافقي غمكو او كد القران ولا حديثنا مخالفين بها رم كوان استغفار وايا توبي وباسا الله يمنع تاسلا ده قران كو مجلس كي رات لل توفيق نصيب كي خا او دا دا اسا خو خيوي تي دي قران تكين او تاس ته خبر کوم ارسو ورته نشي رات لے الله وي فاترف عن اياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق ألوم لا يأتو نخبلنا لكتاب خبلنا أغا كسان كي تكبر كي فزمك كي برنا حق سو كي تكبر كي الله وإذي خبل كتاب تا نبريك هم خال كاغا ملائي كاغا أمي كاغا بلائي قرآن تي نبريك تكبر بدا ذان نوسا وباسي خال تكبر وباسي قرآن تا بكيني أكا كتكبر در كيوي الله تعالى قال يا ملا بكي نقولي خا يركي يا وي خا الله دي من غطاطا تكبر دركي دي الكبرياء ردائي تكبر الله ترخاي تو اذا دخبوا ايه مالا دا چل ايه مالا مسكو الغالي فلا مز بدي غلط شي تبا غلط شي بغلط بروان شي غاشا كينا ازدكا الله دي من غطاطا توفيق راكي دون خا نقول شي ده شاكي تكبري الله تعالى ويدي قرآن تا نبري دم نخداي دي مسلمان لا تكبر وباقي لترقلي تركونا نبي يعني تكبر كي خان بالكل سادة خلق لي خمقل هل كتكبر بري دا راش القرآن تا كينا كلا ذكا لك الأوام دا وز دا خلق وي تنجيلا يقين ساعتا منغتي خبرني وتعطي تنجي خراب كري ما غير لخراب كو منغتي خبرني وجي گرانی سے تو وہی ارزانی سے تو وہی اللہ وعدہ کرے من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا اللہ وہی چاہ زما دے کتاب نہ مخ گر دو لا جون بتنگی دی کتاب نہ مخ گر دے جون بے تنگی خان نو خدای پاک دی منگ دی کتاب تکی نہیں دی کی چل دے دی نوئی منگ خبر نہیں خلق ده گرانه شکایت که دا نیشته دا نیشته دا گرانه من تی خبر نیو چه سنگه گران ستا وی ارزان ستا وی من گه تی خدای نه خبری ولی اولاس
گینتا تو یو وقت ناس یو گینتا تو بل وقت ناس یو اللہ تیر من خبرینا دا یاد ساتھ ای وشوی و دا خلق دا قرآن نا لرشو بادشاہ لرشو رعیت لرشو طول لرشو نو جوان دے تنگ راگے تنگی پہ اللہ راو سکنا اللہ تعالیٰ دے تاسو نا منگ نا تنگی لری کی خواب منگ با اللہ تعالیٰ تا سوال کرو لیکن دا نرخ مقرر ان کے اللہ دے گورے خواب گرانی راستن کے اللہ دے لیکن دا چاکار نشتے دے اہل مدینہ راگ لے رسول پاک تیوی ساغر لنا نرخ عالم مقرر کیا رسول اللہ بی تختی اللہ مساغرن اللہ نرخ مقرر ان کے دے دا دا نرخ اللہ گرانی وردائی اردانی کہ خلق رامیان چی نرخ پی گران کی اچھی خلق تو بتائیم چی اخیشی نرخ پی اردان کی اللہ تعالیٰ دی منگ اخوی کی نرخ مخی کی اے لکا گران نے نتاب چاہتا ہوگی پاتی شوی پجی طول امینہ کے بیو سڑے و نوی چیز ہوگی پاتی شوی رزق خدا پاک ور کئی یقین کلس داتا ہو لکھ قرآن تراشا خدا دا پارا قرآن تکینا جن با دی آسانی مرگ با دی آسانی زندگی با دی خوش آلی تو با خوش آلی اللہ تعالیٰ نے من لتوفیق را کی بس روح عقل چا اللہ پیدا کر نو دی عقل تیوی وہ عقلا رستا دا وجنا دا نظام دا دنیا ورطا ہوئے دا موٹر جیزون ہے نا جوڑی گی سچی جوڑی گی دا ٹولی ورطا ہوئے دا کارون کوم دا دنیا نظام پا عقل لے دا آخرت نظام پا لیونی بانوے موزو دشتے روجا اس بھی نیشتے دے وہ بیغام دے نوچی عقل تیزا ہوئے نو عقل کی تکبر را گئے نو اللہ کو پارس عالم دے نو اللہ ورطا ہوئے وہ عقلا بیدتان یو زیاد شیر بل یا اللہ زمان زیاد تا شیر دا دنیا نظام پا ما چلی گی دا آخرت نظام پا ما چلی گی تو عبادات پا ما دی معاملات پا ما دی عرض پا ما دی زمان زیاد تا شیر اللہ ورطوی زمان توفیق کہ زمان توفیق ملدوی سندہ پشان بپروتی مجال لے کہ ملدو ورشی نو اللہ نے توفیق واری خواہ کہ یا اللہ تا خور سرا کریو سرا لے توفیق را گی قرآن تا نپری دی دی قرآن تا میراو لے دا بید توفیق دا اللہ نے نکی خواہ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ توفیق دی اللہ منگا تاثر طول سر شامل حال کی او اللہ تعالیٰ دی ساس و زمانگا دی قرآن محبت نصیب کی لکھا لکھا سوچ کم زان سارا دا سی مرگرے وئی دنیا کی ستایو مرگرے دی پتا قرمان دے لیکن پاتی بشی درنا تبا تی مرشی اگر پاتی شی دو قرآن مرگر استیاخ پلا کئی دنیا کی دی مرگرے دے قبر کی دی مرگرے دے میدان قیامت کی دی مرگرے دے جنت کی دی مرگرے دے سلور غائنوں کی دی مرگرے دے دنیا کی قبر کی قیامت کی جنت کی او حدیث کی راضی رض قیامت شی دی قرآن لا یو صورت تا وائے قرآن تا کینی وائے دی لبا اللہ یو شکل ورکی یو جیبا شکل بھئی دا انسان مزان سر راواخ لی او محشر تا بے موزی خواہ دا یو او دویم حدیث کی راضی دا قرآن با اللہ تا وی یا اللہ ما دا خپل کتاب نو باسے ما دا خپل کتاب نو باسے یا دا سلے مجرم و گنانگار و کلو پردے گنے چکو کلو مولے را پٹولا دا خود جرم تی نشوے لے یا دا دپ حق تی نشفاعت کم دے دا رہا کی دا جہنمنا جنت تے موزی یا ما دا خپل کتاب نو باسی اللہ بورتو ای زفر ما دا کتاب نو نشیر تن نشیر سے نت تا بدلولشم نتا یستیشم دا خپل کتاب نتا دا ما کتاب خستا شفاعت ما قبول کو دا دی سڑی پا حق کی نو اغبا دا جہنمنا اوگر دی جنت تا بے موزی دا سی مرگرے ایسو پریدی چی دنیا کی مرگرے قبر کی مر گرے قیامت کی مر گرے جنت کی اشفاعت تلکی خدا دی منگا تاسو لتوفیق را کی اللہ تعالیٰ دی تاسو خوشحالت آتی اللہ دی منگ استقامت نصیب کی ارون حالات ذات را روان دی تنگی گئی ما خپکی گئی ما دا سختی برا دی لیکن اللہ دی منگا پہ اسلام دین بانے کلک ساتی خواہ ارونو زبد دی پہ مقی تاسو تسووا دا یو سو دا نصیت خبری میں در توقری از دی دوی سورتون لفظی مانا کو اللہ دی مالا تاسو لامیشا
د قران محبت لستل او ریدل زکول عمل نصیب کی رونو سوره اخلاص مقدمه د قران شریف سوره فاتحه ده یار عرب کی کتاب لکی کہ عجم لکی اول کی مقدمه میس کی مطالب وی په اخر کی تتما او خلاصه مقدمه د قران شریف سوره فاتحه ده مقدمه کی هغه بیان کی دالوی په ماسیاتی باندې آئندہ کی وجہ کا مضامین بیانی گی در رب تشریف تکی گی در حمد تشریف کی در عالمین تشریف کی در رحمان رحیم در طول بر تکی گی اتا سوئی شکور دے اور پڑیر اعلا پی مانی سرا نو آغی مقدمہ شو امیند کی مطالب شو در دری صورتوں نے تتمہ او خلاصہ دا خلاصہ او تتمہ دکھا دا چی نو اصل شے پہ انسان کی عقیدہ دا چی عقیدہ سیوی نو دا انسان کامیاب دے او که عقیده غلطه ای نو حبیطت اعمالون بیا اعمال باطل دی عقیده لو نو پا دی سوره اخلاص کی اول اللہ تعالی دا انسان عقیده سی کئی او دلائل ورطا دا اللہ تعالی دا وحدانیت اغور طوی او نفی دا شریک ادنا اعلا مساوی کئی خوا اول والا عقیده سی کئی بیا ورتا چې ګوره د شرک نه ځان وساته نفي د شریک ادنا اعلا مساوي ورته کوي چې ځان وساته یهود نسوارا مشرکان غرتی تباه دي مشرکان عرب عجم دي ټول تباه دي یهود تباه نسوارا تباه کافر تباه نو ته تباه نشي نو اول ورته اصلاح د عقیدې د مسلمان کوي دا د سوره لهب نه وروسته راغی ولي ترتیب عثمانی کی دا سرا سورہ الہاب کی دو قسم عذاب ذکر شو یو تا عذاب دا دنیا وی بل تا عذاب دا آخرت وی اللہ تعالی وی وہ انسانا تا بزد دو قسم عذاب نا پا امن نجات خلاص و خلاص ہم بدی خطد دی قائل شا دا امنا چی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد تدا عمر نے بتا دوار کی خما عذاب مخلال نو شکر دے لاکھ لاکھ شکر دے کنا کہ من دے دی قائل یو دقا دے من عقیدہ دا کہ اللہ واحد لا شریک دے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ اخیری بر حق پیغمبر دے باس دا دے من عقیدہ دا من بکی دنا اور پیدا جی وی دے پیغمبر یو اخری تا گورا پسارا شپی تا گورا دا فقادیانے دے پرویزی دے دا برباد دا برازی فلاسون دجالون كلهم يدعون لا دي باقل عني لا لي ونيوز دير بيدا كي يخاف دي كرينة يو كثرة ما تيوي جي نما روي دي امام مادي ما اي باقل دي داكر لي رسول زرد دي ماب ومي ما اي مادي كرينة كي بيدا كي خدايا لي خلق كم جران دي ما تبيدا لي كنا ما ودا باقلان بيدا كي تاسم لي رسول سوش بكو دا بيدا كي راضي بك اسما كيسم خلق خو په دې باندې پروا مته دې زناورو دې ضروري مې نو د سوره لهب نه ځکه سوره اخلاص رستو راړه الله تعالی د دې په دغه کې تفاصیل لیکي یهود سوال وکړ نسوارا سوال وکړ مشرکان سوال وکړ نو کوم یو سوال کړی دی یهود نسوارا مشرک درې واړه راغلي دي نو موږ وو جواب یې دا دی د سپي مچان ټول یو دي د سپي په مچانو کې خبرې کافر خو ټول الکفر ملت واحده ټول یو دین ټول دا سوال کړی دی او ټولې دنیا ته دا جواب دی چې صف لنا ربک مونږ ته رب صفت نصب بیان کا نو جواب راغی قل اوایه ای زما حبیبا دا قل مخکې کړو دا په مقابله د سوال کې سوال مخکې شوی دی او تفسیر جمل لیکي چې چرته قرآن کې قل راشي دا بچ جواب د سوال مقدرانه سوال بدل تا ذکر ہی یا حدیثوں کی ذکر ہی تو بالتا کہ سوال رو باس ہے نو جواب با قل ورطا کی دی نو قل ورطا ہوا ہے اے زمان حبیب پدی قل کی صح حکمت دے چی مخ کی رال جواب ورکی پدی قل کی اثبات رسالت دے چی تدما رسولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توی تدما رسولی تو ورطا ہوا ہے خواہ ایک اثبات رسالت دے روح قل اوایا اے زما حبیبا جن و انسا عرب عجمتا یهود و نصارا و مشرکان تمام دنیا تا
د قیامت پورې دا جواب دی هو شان دا دی الله احد الله لا شریک دی الله احد علماء په دې کې ډېرې خبرې کوي لیکن ابن عباس ته وایي چې د الله نه پس احد راځي الله نه د اله نه پس احد راځي معنا یې د لا شریکي قل اوایا هو شان دا دی الله احد الله احد لا شریک دی رسول پاک ته وایي دا تمامی دنیا ته جواب ورکو قل اوایا اذما حبیبا هو دغه ذات چې تاسو سوال کوئ الله الله دی احد لا شریک دی اکثر شریک چرته دی نه په ذات کې نه په صفات وجوبیه ده الله کې صفات وجوبیه ده الله شپږ نیمې چلی دي یو کې ورسره مخلوق شریک نشته نه په ذات کې نه په صفاتو نو تاسو الله تعالی سره شریک ته کوم ځای نه جوړوي وجعل بینه وبین الجنة نسبا نو ملائکو دا وی الملائکة مناط الله عیسی ابن الله عزیر ابن الله دا وی مطرنا بنو ان کذا دا دا کم زائن غول خوری چی تاسو اللہ سر شریک جولوی قل ورطوایا ایز ما حبیبا ورطوایا دا غزغار چی تاسو سوال کوئی اللہ دے احد لا شریک دے اگر لا شریک دے پا ذات کے اور پا صفات وجوبی او دا اللہ کے پا دا جواب دی کہ دیلوی خبری روی بلا جملے ور پا سرارا اللہ الصمد اللہ تعالی صمد دے الله تعالی صمد دی دیتا دای ولی راڑا دای ذکر آرہ دا مشرکانو تمام دنیا کے مشرکان لیر زیاد دی دا غی دا عقیدہ دا چی دا منگ بوتان جو کری دی او پوجو پاتی کئی دا منگ لخیر را کئی شر را ندفع کئی اللہ تعالی وی و زناورو مشرکان عرب عجم طولو تا وی خوا اللہ صمد اللہ تعالی صمد دی الله تعالى صمد بنياز دي دا بنياز معنى ابو هريره رضي الله تعالى عنه الله بنياز دي الله صمد اغذات توي چې خوراك نه کوي الله صمد اغذات توي چې سکاک نه کوي الله صمد اغذات توي لا بت نه لو الله صمد اغذات توي چې هميشه ګور مخلوق په ختم شي مکه هيئت په بدل شي د اسمانونو براو ورني تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا هنا ووالذي الله صمد أغذات توي كي هميشي الله صمد أغذات توي كي فنا بنرازي الله صمد أغذات توي كي تمام مخلوق أغت محتاجي طول مخلوق أخلات محتاج دكنا الله صمد أغذات توي الله شات محتاج ندي الله صمد أغذات توي لا تاخذه سنة ولا نوم نا الله کی لغ غفلت ندیر دے تدبیر دے مخلوق نرازی اللہ صمد اغذات توی اول قبل کل شے اللہ صمد اغذات توی چی آخر وی بعد کل شے اللہ صمد اغذات توی الظاہر اخکار دے اللہ نزمکی تا اسمان تا نور سمی شوی رز شمس خمر دی طول کائنات تا بور اخکار دے اللہ وی تجلى الله تعالى في كل شيء له آية تدع الله توحيد معلومة هر دكي تقول وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد هر قيعيك الضمير هو وحده لا شريك له بوتي وني قطع لأن الله تعالى فزبان حال فرداوي الله واحد لا شريك له دا طول ذلك الله تعالى من لا تاسو ځان ته وګورئ من عرف نفسه فقد عرف ربه چا چې ځان وپېژند نو دی به رب وپېژني مسلمان ځان پېژني ښه ولې وایي زما مربی الله دی زه پیدا کړم الله یم الله ته خبر ځم نو ده ځان پېژندلی دی نو ځکه رب پېژني خان او کافر ګوره ځان نه ښکارېږي کافر ته قرآن شریف کې الله وایي تاسو ویلي دي في بحر اللج يخشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب اذا اخرج يده لم يكد يرى اخفل لازم بيدي تناور نا بخداي سوبيني خداي بسوبي جني خداي بسنگ معلوم كي اخفل ذان بيدي ا مسلمان خپل ذان بيدي خا الله ري مون عطا سلا پدي عقيده ما دي كلك هميشه مرغ را ولي دقه خوان نگي خا الله الصمد اغذات الله صمد اغه ذات چې خیر ورکي الله صمد اغه ذات چې شر دفع کوي
خير وركي او شر دفع كي. الله تعالى غذات دي شغا خير وركي او شر دفع كي. دا ذكر وي شي مشركان بوتان ونا خير غوالي هذاك بوتان سكول شي اخو تعالو بخبل لا زوك او بياتي ناسي اپو جو پاتي كي اوز دي اندستان دا ابادين دا غي خدايان دري گنا في والي شي دا غي ابادي يو ارد دا خدايان دري اربدي پاگل قوم نده يوی کور را جو کرده یو زان سر گرده یوی دکان گی خیلی هلک نو خوش آمن دی و سکی نو دا گورا چه اللہ عقل وی کنا جیزو نبا جوڑای موٹی را جوڑای و دای عقل والی ادا مسلمان لکن و دکر کن سر خود نبیجنی دوم رقم اقل آرنو مناوری خام ادو رقم اقل لکن دوم را بریکری جوڑی کری گاره و سر لگی هلک خلاص پاس هم بریکری جوڑی تاس کتا حدیث ویلی لکن یو صحابی راغی ما ته داسې عمل وکړه چې زه په جنت ته داخل شم ویزه لارې سمو هغه ته وایي لارې سمو لارې سمو وي نو تاسو به دیوالونه مه وایي که نه جوړول خو ثواب دی ورسره عذاب هم دی ښه تاسو به دومره لارې بریکرې جوړې کړې دي زه یو کلي ته تلم ما ویل نوم کې بریکر خان ما دا بریکر واده کړی دی ته یې بریکرې وي وروڼو الله من سره ډېر انعام کړی دی خدای دې تاسو په دې انعام کې همیشه خوشحاله ساتي چې قرآن ته یې کینولی ایمان یې را کړی دی الله تعالی شکریه نشو ادا کولی موسی علیه السلام وایي زه یو ځل دا ووایم بیا نور نشم کیف اشکر لکا فان شکری لکا نعمت منک علی لا حول ولا قوت الا ستا دا شکر چې زه په خولې واتم دا هم ستا انعام دی که ستا انعام نه ما خو دا هم نشي اخیستی وروڼو الله دې منله دی قرآن تا ناس تا نصیب کی نو موضوع دی صورت توحید رد پا فرق باطل او ما رد فرق باطل او در تبیان که سمرا چی دنیا کی بید مسلمان نا بید مسلمانانو نا سمرا فرقی دی تول باطلی دی غلطی دی اللہ تعالی پا غیبان ردو که خواه او دی مسلمان اغا حضمت او دی دی د الله قربت هغه درته وخو چې د عقیده ډېره صحیح ده ښه الله دې موږ په دې عقیده باندې کلک ساتي نو قل کې اثبات رسالت او الله تعالی واحد لا شریک دی الله تعالی صمد دی بے نیاز دی لم یلد الله لر شریک ادنا نشته الله نه څوک پیدا نه څه مطلب شریک ادنا ول نشته ولم یولد الله د چا نه پیدا نه شریک اعلی ول نشته دی ولم يكن له كفوا احد ان يشهد الله تعالى لنا سيال يوم مساوي سيال ورتوي دلت داسي وي رديوكو او سوره بني اسرائيل اخير كي وي وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبر وتكبير هل تمنى في الدري وشريك دلت انا في الدري وشريك دخل الله لمن ذات ابلى القران الشريف بركات راكدوا والله دی مولی صاحب ډېر صحت ورکی چې دې در ته وایي تاسو شروع کویو او بس کوی ما د بس کېدو کتاب نه وروڼو دا قل هو الله احد ځان سره ډېر وایي چې په لاره غی ګرځی دا کوي دا ځان سره ډېر وایي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم اصحابانو ته وایي تاسو ته پیدا سوچئ لسی پاره وایي دراري وایي یا رسول الله دا طاقت په چا دی ځکه ډېر ګران کار دی هغه ډېر په مزه وایي رسول پاک ورته وایي وفرمایل چې یو ځل د قل والله احد وي الله د لسو سپارو اجر ثواب ستا په عملنامه کې لیکي نو چې دوه ځله دې ووي نو شل چې درې ځله دې ووي حکما انعاما ستا په عملنامه کې الله د قرآن شریف د ختم ثواب لیکي نو دا د دې امیان وروڼو ته ډېر ځکه واکم چې دوی خوزګار نه دي او ټول د بدخیل خونان دي دې وزګار دي نو همدا چې په لاره ځي نو دا به ځان سره وایي کو کور ناسي دا وایي کو اجره کې ناسي دا وایي ځان سره قرآن ته خو نه راځي اول خو کینه قرآن دکا چې یره زیاته لاړ شي نو بیا به قرآن وایا نو ستا په عملنامه کې به الله د قرآن شریف د ختم ثواب لیکي نو وروڼو تاسو سره خپل هم ډېر وایم تاسو مې وروڼه یې نو تاسو هم ډېر وایي وایي به که نه دا وایي دې خویندو میندو ته وایي اسی در نجوان تیر شد دا وایی دان سرخا
الله دې ټول له توفیق ورکړه لکه جبوم له الله په توفیق باندې خو دې الله تعالی دې ټول له توفیق نور برکات درته دې صورت وام اریان بشي دې صورت نور یو نومې صورت نور دې اړکی باندې نور پیدا کوي قبر کې باندې نور قیامت کې با په نور روانه او جنت ته په نور باندې دي نو الله دې موږ دې سونه دا ورکه مختصر صورت دې برکات دومره دې چې زمکه آسمان نشي یاد ولا رايو لخا الله دې موږ دې وسو توفیق راکړي او صبر چې وایي وایي او صبر چې وایي او زه اکثر طالبانو ته دا وایم امیان خو کارونه کول شي شکر دې طالبان خو نشي کولی موږ خو اوزګار نه یو سبقونه نه نو څه کارونه به وکړو دا نه چې موږ کولی نه شو موږ تاسو نه کلک یو خو اوزګار نه یو که نه نو طالبان ته دا وایم الله الصمد وایي د ماښام لمونځ نه پس الله الصمد 101 ځل وایي 101 بس تا جیبه د پیسو نه نه خالي کیږي بېزه دغهی خو ته ټیکې که نه بیا نور څه کوي بیا دغه ځان سره وایي نو زه طالبانو ته ما پیا لېخ کړی ښه او تاسو ته وایم وایي چې څوک وایي آب دریا کم نه ګرځت از هجومې تشنه کا ته ګمانې دریاب نه کمېږي زه څه وم ټولې وایي ستا ګزاره به الله چلی ته به خیر دې کې ډېر لوی اثر دی په دې نوم کې دومره لوی اثر دی چې زه درته نشم ویلی الله او صمد وایي شوې الله او صمد ابو هريره رضي الله عنه بنياز الله تعالى بتا د دنیا نه بنياز کی خا پروا به دې په دنیا قرار لا وا په پایو کلا را وا پر دای وایا وی ما شي الله تعالی بلا در کې دي دا ما ته دوه اولیاء په دې کې اجازه کړي ايو سمو مو یو نیم سر کال نه ډیر زیات او بل مو د سلو نه زیات ما ته وی دا نو ما وی زی خبر ته سلو دی رونو ته ولې نه کېم ره خبر ته سلو نه جن سره یې ګرځې شي خبر ته وني واجی مسلمان ته شی خو دې د خپل خپل گزارې کی نو خیر نه ده الله دې تاسو خوشاله نو که دا وی نه شي رور کار باندې خی او د سار چې پاتې کنه نو فورل امر الى الله ان الله بصير بالعباد دا يمزل وای وفوروا امري الى زسفار خپل کارونه غان الله تا الله بصیر دے اغلی دن کے دے خبردار دے نو ارسا اللہ برابر ہے جس آر مدو کے مصبت ہے یہ بھی زلوائے ایک کی زلوائے کار بلی اللہ برابر ہے نو ارسا کہہ دیا اگر تجارت کے کیا رہا جو گان میں خوش چلی ہے تجارت کوئی نو فستب شروع بے بے اکم اللذی بایعتم بہی وذالک والفوض العظیم دا یہ بھی زل سار وایا ستا دکانداری با خدای چلی دا دا لڑیر دکھا بیا بدر تک خیری که جوندی بیا بدر تک نور وام خواه با یوری در بانی مدار نشید دا قدیر دی خدای دی توفیق رای که اللہ تعالی رو دا صورت نفایده واقع لی دا دی مرتی غیو مثال واقع یو بزرگ سیر سقطی رحمت اللہ علی آغا تا پا یو شپکی داخل والله وحد صورت لذر زلوی سمرا آغا تا کیمیا جوڑا کری تاسی دی نا جوڑا کئی جنا وایی یہ تولی رد الله تعالی ته په خپل پوه شي باندې پوه شي په خپل دوی دی غلوی اثر دی خدای په دې تاسو له موږ له توفیق راکی او په قران دی الله موږ تاسو دې قران ته را جمع کی الله دې ورته موږ کی نه الله دې دا دوه سورتونه باقی دا تفصیل الله او صمد دی الله او صمد چاته وای چې خیر ورکي الله او صمد هغه ذات ته وای چې شر دفه کوي نو قل اعوذ برب الفلق دا فلق مثال دا خیر دے عمر طور شفے جولا فیل سبائی پیدا کس عمر لوی خیر ورکی دنیا طول خوشحال علی خانہ دا خیر اللہ ورکی او بلما کی بشارت دے فلق کیارہ دا کفر با اللہ در کئی رر دے رنا دے اسلام برا ونی نو زمان رون تا اسلام رنا را لکنا اللہ دا جہل نہ ختم کرو توحید را لنصیب کو علم نصیب کو تاسو پوه کړئ په دین باندې کلک ولاړ یئ کلک مسلمانان یئ هله که څوک ګناهګار نه دا دو الله به بخښنه چاته کوله خو مونږ تاسو ته وایي کوي کوي پوه شي که ته داسې ټول زبرګان وایي که نه نو بیا به الله بخښنه چاته کوله
تاسو امونه ټول په جنت کې نو دپ په جنت کې لګو دلته نه موږ ستان دی یقین ساته البته موږ مشغولې بخا چې ته وایته دپ لګو ناس په یو دپ ته غره موږ ولس نشته ښه روجا ګرمي یخني هیڅ شی نشته دی اما ویری بس الله دې موږ ته تاسو پر رحم وکړي امين پر رحم باندې الله وکړي ادینه پر نه غره وایي کنه دا صورت وایي یا الله یا رحمان یا رحیم دا درې نمونه وایي يا الله يا رحمن يا رحيم الذي يقيد لك عفيدك إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة قرآن وآية مخي أو رحمن دنيا لا دنيا بعد كارب كي الرحيم أخيرت له رحيم أخيرت له شعب العزيز رحمة الله عليه وي رحمن أغذات وي شبه سؤال در كي من جاید الله تو خبو سوال کرے دی ایمان سوال کرے دی قرآن سوال کرے نا اسی اللہ را کرے رحمان اگر آتا ہوئی بے سوال ہے لا سی درک سترگی درک بدن درک قرآن تیکیر ہوئی بے سوال ہے دا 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 درک رحمان اگر آتا ہوئی چی بے سوال ہے درک رحیم اگر آتا ہوئی چی تتے سوال کو درکی با وکان بالمؤمنین رحیما دولتی غیر مبالغی لکھا بيرحمتون كده نتا يا الله يا رحمن يا رحيم يوصل ذا لواي ذان ترى رحمن الله يا قدي لك كافي دي رحمن دنيا لا رحيم دي دا اخيرت لها طول بمن قصدوا جنت فرحم خا فرحم بجنت ذو الله تعالى من طول فرحم كراوي يو نفريدي خا کو صدق مسلمان کنا دې نه پریدي بالکل الله به بوزي خپه کیږي ما وایي پټي راني ته مو کوئی لګ لګ کوئی خیر راني ته مو کو ډیر مګه وایي نه ګبطو چې تاسو به کفر ته وایو یا کارونه مګه وایي کنا کفر ته چې اخینه بچي اخی دې صحیح نو نور انسان ګنا غاده نه کوي توام کا دا الله تعالی بتور نبئ عبادي اني انا الغفور الرحيم الله من تخبر راكي نومي دي مكوي خا الله دي من نو فلك مثال ده خير نو الله وصمد اغذاته شي خير وركي ده عقلي دليل ده بقول والله احد معنى دي دليل توقر ده شبيه توقر طور شبه بيداكي نو اغا اوچي نو رستنا بيداشي ده شبه سوق جي الله فارق الاصباح فارق الحب والنوى من شر ما خلقه فنحن دا خير دا مثال دا خير دي او دا مثال دا اغري او بلا بشارت دي كي تيارة دا كفر بذي رنا دا اسلام برا دي استاذ لكي تا تبا الله تعالى نور دا قرآن در كي نو دا عقلي دليل شب قول والله وحد او دا مثال دا خير شب او دا شر نا دي بج كي من شر ما خلقه فنحن وارو پر رب سر دا شر دا غنا كي پیدا کري دومره ضروري سيزونه دي منغا يو نپیجنو پا زرگونه دي الله منغا بچ ساتي ومن شر غاثق پناوارو پر افسر شر دشبهنا كذا وقبا چه تيارش دشبه اكثر نقصانونه کیگي نو اكثر کیگي دانا تيارش بي و اكثر نقصانونه دي تياره کیگي جهل تي امراد دي او ظلم تي امراد دي او تياره دشبه تي امراد دي ومن شر النفاثات او بنا او برف سر الشر النفوس النفاثات لبت نفوس مقدر دي للبيد ابن عاصم لون تشار دخا بنا او برف سر الشر النفوس النفاثات في غي دمون هجي بغدو دزير كوب كوبي لكيالي سحر كي ومن شر حاسد اذا حسد او بنا او برف سر الشر حاسدنا فهو كي حسد كي حسدنا كار شيء دلون اللہ دی منگا حسد نو ساتھی نو دی صورت کی تاسو لکھ سو چکے ورتا فلک مثال دا خیر دا یو ذکر کر سلور شرون ذکر کر سلور شرون ذکر کر من شر ما خلق ومن شر غاثق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد سلور شرون شو یو پک خیر شو تو پوئی دی صورت کی دا لطیفہ را ہوا تھا چی دنیا کے خیر لگ دے تو شرون شرون دی خواہ اپا کی گا ماں دنیا کے خیر لگ دے شرون شرون دی خدا نے منگا تاکہ بڑی شرون کی بچوں ساتھ دی خواہ جو خیر دے اللہ راکی
او زمانا اخر ته د قران او اخر ته ختم شه شرور ډیر شو او خیر ته کم دي الله تعالی دې مونږه تاسو له خیر راکی نو فلق مثال د خیر ادا سلوري شرونه ذکر کړل خا نو الله تعالی هغه ذات رب مربي چې ګوره خیر درکای او د شرونو نه بچکای مونږه الله ساتي مجال نه قبل سوک تاسو ته لشي او زه خلق تب نخذو اسلحتكم قران کې راغلي خپل سره واغلي خو ته دشمن لکنه چې جنگ کې کافرانو سره وشي او دا ستاسو ما توپکی تماشې دا سړی نشي بچ کول داسې لیونتوب دی داسې ګرځئ په الله توکل ته وي بس دغ دی الله بچ الله پرې نه بچکی چې الله در سره مل نه وي رحمانه که لښکر در سره وي یک تنها نو په دې الله صمد هغه ذات چې خیر ورکوي الله صمد هغه ذات چې شر دفع کوي اوس وخت آخر وایو دې بني ادمو ته پیریان پہ عطف دفاع بني ادمو پیریانو ته بیا وایي په آخري صورت کې بسم الله الرحمن الرحیم قل اوایه زما حبیبا دې امت ته طریقه او چل وښیا د تعوذ غوښتو چې پناه غواړي په سفره څنګه به غواړي مونږ په مونځ نه پوهېدو په اودس نه پوهېدو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته دا خو دلته کې الله تعالی ورته وایي دې امت ته تعلیم ورکړه دا سوال د مسلمانانو دی چې مونږ څنګه سوال کوو د الله نه ځکه تاسو ویلي دي یسألونک ماذا ينفقون یسألونک عن الأهلة یسألونک عن اليتامى یسألونک عن الشهر الحرام دا ټول سوالونه د مسلمانانو دي دلته مسلمان سوال کوي تعوذ غارو فنا فسسرا سنگا طریقہ راتا ہو خیا اللہ تعالیٰ دا دو سورتون راہو لیکل کتاب دا بل شرنا ظاہرن باطنن بچ ساتی دا وایا قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس نو اول کی درتا دا شر او خود چکورا حفاظت دکم خیر دا لذرکم نو کورا تکو زمان عبادت کو کنا حفاظت دکم شر در نظرو شر نه ساتم نو کر زمای ته گزار صلاحان ساتي نو ارس الله در کيو خوشاله بل سوکو الله تعالی خوشاله کي خا دا اخيري صورت کي رب ويرونو بول الحمد لله رب العالمين هل تو مالك يوم الدين ملك الناس هل تو اياك نعبد واياك نستعين هل تو اله الناس اله الناس فإله الناس ترى بدل كخا دي كده تا أغي كده إنسان تعوذ ده ده جسم ظاهري أو دي كده تعوذ ده إنسان ده باطن چه باطن ده الله ساتي استاذ ومنغا پدي كلمة چاك لكريو الله ده الله خيص نكري ده أو پدي الله لكريو هذا يو دشمن نم ساتي چه خنات ده خنات يريدون كي توي تركون ده مبدل ده تخفي قل او اي زما حبيب دي ومت تعليم وطريقه وخير اعوذ بربنا پنان ثم مربي الناس نو جن بي عطف دي لا هي معنا جن بي عطف دي ملك الناس نذت اعوذ برب الناس نلت رب اخر سوره كرال البي قل اعوذ برب بالناس وي نذيكي قل اعوذ برب الناس يو دا اصل کې ناسیو دی هیرون کې دی نو الله ورته وایي قرآن خلاص شو تا سره ما یو وعده کړې وه هغه دې یاده ده که نه قل ورته وایه اعوذ برب الناس پناه وړم په رب دغه هیرونکو ده خو رب هیر کړی دی اول الناس اول الناس ملک الناس بادشاه د هیرونکو دی الله ول بادشاهي ورکړي دی الله هیر کوي زما کورته مضبوطه ده بیا بل رض بل پل پروت دی دا سی غلطی خبری دی چی سوک پل اگر مانی ما مالک دا ہیرون کو تا خپل مالک ہیر کرن دی دن آورا سو خوشی دی اللہ تا خلی اللہ ور کئی باشی تو تیل ملک منتشا ہوتا دیرون تو دا اللہ نا باغی شوی تا تم رضی اللہ ہیر کر او منگ دا را تا یادی وی منگا تا سو ٹول پیدا شوی یو خوا دا مړی او دا ژوندي دا کوم ځناور چې پیدا کېږي دا ټول دا یو ځل پیدا شوي یو په نعمان کنده کې په شکل د سرو میږو نو الله راته وایي الستو بربکم موږ ټول سووي قالو بلا
انت ربنا من بوي الله وي دام ذكر في ذاك حق الوش راك خيوب البيجن وخا نتاي وتوصى غير كي اس شستا وني رون كيا هذا وعدني يا بركنا تاخو هذا وعدي يرك قل اعوذ برب النار فناني تم مربي لا غير ودكم لا الله تربيه تهيرك ملك النار لا الله تعالى اغا طاقت تهيرك جتا كي الله طاقت بدن كي واسي تو ما شوبي نزوان كري اله الناس معبود تهيرون كو دي مور خپل معبود هيرك هر سا الله را كي زندہ باد بدو بلوائے والله تعالى تشا الله تا متوجه شا إله الناس معبود دا غير انكو دي كوش دا اغزاد تاثير کرده دي من شر الوسواس پناه وارو پر افسر دا شر دا وسوسية چه انكو نا الخنا چه واپس کیگی دا بانگ او دا قرآن او دا ذكر نا حدیث کی دری وارا راغلی بانگ ذكر قرآن چه لستشی دے تختی دا تختی دل دا قرآن نا دا چا صفت دے رونو دا شفان دا شیطان صفت دے خواه نو مهربانی وکړي د شیطان په صفت کې مرا دی ښه چې قرآن شروع شي کې نه ورته ښه اسې نه چې هغې کې چېرته املوکو تول کې را نه شي هغه سره ملګری نه شي الخناس چې تختي د بانګ او د قرآن او د ذکر نه ډېر در کوک ته یریږي الذي هغه خناس یوسوسو چې وسوسې چې فی صدور الناس په سینو د خلکو کې وسوسې چې ښه قسما قسم شکونه شوبې درته پورنه من الجنة إلى شيطانانونا والناس لبن يدمنا والناس لبن يدمنا نو ده جننا أو ده ناسنا شيطانان وسوسي غردي الله دي من دعاو ده وسوسونا وساتي أو الله دي من تا وي كلامي حق بنا دشتا منذل كتايا دد هل عهد أول قرآن الله نازل كديد بار وعد أول العالم ذر يرتيادك لكنا ناس ذكر في آخر كي وي رهونكو دا الله دا وحدانيات دا الله دا انعاماته دا الله دا قدرت دا الله تعالى دا عظمت الله جمعات تراوسي الله يادو دا طول المرات دي خانا فدي ناس كي جدا خبره كي بيابا صالي عريان شي خداي دي منغا تاسو قرآن تراوه لان دا خبر الله كم كبرونو خوش قسمت آغا مسلمان صالي وخدر جي قرآن درستناتي كي ني راضي گوری وقتا کتا له ندر دې ته قران ته گوری رحمت در باندې وری الله تعالی دې په خو خلقو کې حسابي الله تعالی دې مونږه تاسو ته توفیق راکړي او دې مولوی صلی الله علیه الله عمر کې برکت واچي الله دې راکړي آباد ساتي خدای پاک دې دې کلی مشران ټول وګړي الله تعالی دې ختم ثوابونه ټول امت ته ورسي نو الله دې دې دا فیض او دې کې لوی برکت واچي الله تعالى دي زمن اساسونه رضاشي دي دي دري وصولتون حاصل سوا هو تو وش بلکه دو طول قران حاصل داده لا اله الا الله محمد رسول الله اجرول دي لا اله الا الله كي العلماء وهي خبر لا ذكر دي وجوبا محذوف ده ها وجوبا محذوف ده ولي دا طول اوامر نواهي دا برا واخلي په خبر د الله کې به کیږي نو الله د کلمې په پته پوهېږي چې دا ووایه قرآن ووایه نو ته به د کلمې په پته پوهېږي او که قرآن یې نه ویلی نو لا اله الا الله او ثواب دې کیږي شین توتی شین توتی شین توتی ډوډۍ خوري بده وایي دومره ټکي ورته بولي نور خو له نه ورکوي دی لا اله الا الله وایي نور په مطلب یې نه پوهېږي ته قرآن ووایه نو لا اله په مطلب به پوه شي الله دې موږ ټول قرآن ته کینی الله دې توفیق راکړي الله تعالی دې زموږ د ټولو استقامت نصیب کړي دې مولوی صلی الله علیه الله علیه طاقت ورکړي د درې سورتونو حافظ لا اله الا الله محمد رسول الله نو الله دې تاسو خوشاله ساتي نه تر قل والله احد استغفار او یا الله یا رحمان الله صمد دعوای دعا وکړي نو الحمد لله والصلاه والسلام على رسول محمد وآله وأصحابه اجمعين دعا وكي تشاء دعا كان درخاصنا كريم الله تغيب مقاصد تعاليمي الله تغيب ضروريات تاتا معلوم لي يا الله تغيب تمام مشكلات حلكي ضروريات برابركي مرضونة لركي أفتونة لركي الله تعالى الله طول الخير وركي الله تعالى لدى سمر مؤمنان راغلي دي
خوین نو ورته وګی خیر الله دې ټول د دنیا د اخرت خوشاله ورکی الله دې صحت ورکی الله دې برکت ورکی او الله دې د قران طالبان کی الله دې مونږه تاسو باندې دا رحم همیشه وساتی الله تعالی دې مولوی سے عمر کی برکت واشي پتی دې الله کاملال عالمان کی الله دې دا محلی والا دا کلی والا خوشاله ساتی خدای دې لوی لوارو ځوانان ټول خوشاله ساتی الله دې تاسو له موږ پیر راکی الله دې برکت راکی استقامت راکی دا علما راغلی نو دایته دعا کوي الله دې عمرونو کې برکت واشي دا دې احسان دې پرې قوم باندې پرې خلق باندې چې مونږ ته دین بیانې مونږ ته مسلې بیانې مونږ ته زجر راکې د علما په خبرو باندې خوشاله اوسئ دې ستاسو خیر لټئ د دنیا او د آخرت ته دواړو خدای پاک دې مونږ له د دنیا او د آخرت خیر راکي دې ملک پاکستان ته دې الله خیر کی سوچ دې ته بدګوري الله دې سترګې ورځ دې کی الله تعالی دې د فلسطین د مسلمانان حفاظت وکړي الله تعالی دې د هغوی امداد وکړي الله تعالی دې په اسرائیلو باندې یو رعب هیبت څه قهر نازل کړي خدای پاک دې د تمام ملت اسلامي دې الله یو کړي او الله تعالی دې زمونږ استاسو استقامت نصیب کړي الله دې مونږ د ذکر توفیق راکړي الله دې مونږ تاسو په ذاکرانو کې حساب کړي الله تعالی دې تمام مریضان جوړ کړي مسافرانو ته دې الله خیر کړي الله دې دا کړې آباد ساتي په علم او په عمل باندې الله هر جماعت آباد ساتي الله چې کوم خلق ناراضي ده بګي الله تعالی شوق ذوق پیدا کړي الله تعالی خیر ورکی برکت ولا ورکی حوائی تو برابر کی جبی پا ذکر و پا قرآن جاری کی اللہ زمان دا طول و نرزا شی دا سمر تا تا ہم لاس نیولی تو واحد لا شریکی تا وعدہ کری دا اجیب دعوت الدعی ذا دعانی فقط من کو تابلو اللہ ترال را کی خیر اللہ تعالی دی زمان دا استاسونا رضا شی الله دې زمونږ نه رضا شي په دې ناسته په دې راتلو په دې خبرو اورېدو الله دې مونږ نه رضا شي نورې صرف دا خیر دې الله د دې نه سیوا کړي دا کلی دې الله آباد ساتي الله تعالی دې د دې کلی د شر نه د فسادونو نه د چا خفګانې په خوشحالۍ دې الله بدل کړي دشمنۍ دې الله په دوستۍ بدل کړي مرض دې الله په صحت بدل کړي فقر دې الله په غنا بدل کړي الله تعالی دې جهل په علم باندې بدل کړي الله دې ټول طالبان کی علماء کی الله دې مونږ رضا شي الله دې زمونږ استقامت نصیب کی ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.